دغه درې شیونه چې تاسو عکسونه ګورئ دا به نن موږ د زرابین لاندې ګورو چې څه رقم یعنې که نږدې شي زرابین کې نو دا به څه رقم ښکاري. السلام علیکم ورحمت الله. امید دی چې غونډ ښه اوسئ. زما نوې برنامې ته ښه راغلاست. دا نوې برنامه ده چې نوم یې دی اندر مایکروسکوپ یا زیر زرابین یا د زرابین لاندې، چې موږ او تاسو به ډېر شیونه دي چې په سترګو یې موږ نشو لیدلی، هغه به د زرابین لاندې ګورو چې څنګه ښکاري. او د دې هدف دا دی چې موږ د الله مخلوقاتو کې ښه فکر وکړو، تفکر وکړو، د الله د مخلوقاتو نه نور هم خبر شو چې الله ښه وپېژنو. که دا ویډیو ستاسو خوښه شوه نو چینل سبسکرایب کړئ او نوټیفیکیشن بل چې دی هغه پریس کړئ. هغه بل تاسو هغه زنګ چې دی هغه ووایئ چې تاسو له به نوټیفیکیشن یا احوال راځي چې هر وار زه ویډیو بلا شوم، ښایسته ویډیو، دلچسپه ویډیو وي، تاسو له به هغه ویډیو راځي نو تاسو اسانه کولی شئ چې ویې ګورئ. بسم الله توکلت علی الله. شروع کوو. دغه درې عکسونه چې اوس فعلا تاسو ګورئ دا به موږ زرابین کې ګورو. دا یو چې دی دا میږی دی چې په انګلیسي کې ورته انت وایي، او دا بل چې دی دا ماشی دی چې په انګلیسي کې ورته مسکیټو وایي، او دا بل چې دی جمپینګ سپایډر یا موږ چې ورته جولاګک وایو. اوس به وګورو چې زرابین کې دا نږدې نه څه رقم ښکاري، د دوی سترګې او مخ دا څه رقم ښکاري.